بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتونکو، تاسو ټول ته هرکلی وایي. زموږ په نوي پروګرام کې نیکې هیلې اخترامات مې ونې محمد اویس یم د خپلې او ادبي پاڼې جټه واین سره، چې په دې ویډیو کې موږ سره نستی کړی ده رضا خان خټک، چې انشاءالله تاسو به ښایسته شاعري وړاندې کوي. د شاعري او اردو نه مخکې تاسو اوس پورې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو سبسکرایب بټن باندې کلیک کړئ او د بیل آیکن لازمي سره پریس کړئ، دې سره تاسو زموږ د هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن ملاویږي. رضا خان وایي تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم. ډیره مننه چې تاسو د شاعرۍ موقع راکړه په خپل چینل باندې د خلکو ته یې اورېدم. رضا خان ورور ژوند دې څنګه تېرېږي؟ الحمدلله ښه تېرېږي. اوس چې کوم دی مخکې تا زموږ په چینل باندې پروګرام کړی و، زموږ چې کوم څومره مینوال او هغو ټولو چې کوم دی ډېر زیات خوښ کړی و، او اوس موږ غواړو چې تاسو زموږ د نوي کوم مینوال چې زموږ پیج ته راغلي یا زموږ چینل ته راغلي هغو سره ته لږ شان خپل تعارف وکړې نو ډېره به ښه وي. زما رضا خان خټک نوم دی او د جټه اسماعیل خیل اوسېدونکی یم او تقریبا 1998 مې شاعري شروع کړې ده. ډېره شکریه. اوس رضا خان ورور موږ چې کوم دی غواړو تاسو زموږ مینوالو سره څه کلام ښایسته غوندې شعرونه وړاندې کړئ چې موږ دې خوند واخلو او زموږ مینوال دې خوند واخلي. دا یوه روبایي ده، انشاءالله تاسو به ډېره خوښه شي. تا نه زړه که صبروم صبر به نه شي، تور له حد به آخر جوړ زما کله شي. کومه ورځ چې زه زړه صبر کم له تا نه، هغه ورځ به مې خیر د ژمده نه شي. زه رضا خان به اوس تر هغې پورې جاړم چې مرور جنه مې بیا کله په خوله شي. ډېر زبردست. او دې سره یو شعر دی چې ما رضا خان ترې ګبین وخوړو رکیبه، ما رضا خان ترې ګبین وخوړو رکیبه، اوس که تشه ژاغله ستا شا پروا نشته. او یو بل شعر دی دې کې چې زه رضا خان هسې ستا په غم لړلی ګرځم، زه رضا خان هسې ستا په غم لړلی ګرځم، ای شیرینې که وفا کې که جفا، شونډې سرې په دندسه کې دلته ما په زلزله کې، ما رضا زخمي کې غاړه کې توره جوړه. او اوس یو غزل دی جي هغه تاسو ته وړاندې کوو، امید ده چې ستاسو به خوښ شي. خاندې عاشقان زه لیونی په ژړا سار شمه، ستا په شربي کتو خمار شمه، دا خو زما خیالو په خاطر کې نه وه، دا خو زما خیالو په خاطر کې نه وه، زه به چیرې ستا مینې کې هار شمه، ستا په شربي کتو خمار شمه. لکه چې ښه ډېر شراب مې څکلي وي، لکه چې ښه ډېر شراب مې څکلي وي، داسې لیونی په غرونو سار شمه، ستا په شربي کتو خمار شمه. څومره په خوښۍ او په خندا کې وم، څومره په خوښۍ او په خندا کې وم، ستا مینې کې ژوند نه توبهګار شمه، ستا په شربي کتو خمار شمه. ته رانه جدا شوې زه دې پرېښمه غمونو ته، ته رانه جدا شوې زه دې پرېښمه غمونو ته، وایم هر وخت د هر چا نه بیزار شمه، ستا په شربي کتو خمار شمه. رضا خان پښتون جټې نه بستې کډه وړم، رضا خان پښتون جټې نه بستې کډه وړم، ستا مینې کې دومره شرمسار شمه، ستا په شربي کتو خمار شمه. رضا خان پښتون جټې نه بستې کډه وړم، رضا خان پښتون جټې نه بستې کډه وړم، ستا مینې کې دومره شرمسار شمه، ستا په شربي کتو خمار شمه. ډېره شکریه رضا خان ورور چې تاسو موږ ته هماغه ښایسته شعرونه وړاندې او موږ امید لرو چې انشاءالله زموږ مینوالو ته به دا شعرونه پسند شوي وي. مینوالو اوسه پورې که تاسو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب بټن باندې او د بیل آیکن لازمي سره پرېس کړئ، سره تاسو زموږ د هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن ملوي. او که تاسو دا ویډیو زموږ په فیسبوک پیج باندې ګورئ نو زموږ پیج سره لایک کړئ، فالو کړئ، انشاءالله تاسو ته به هر یو اپډیټ ملویږي. او ملګرو نور به هم د رضا خان ورور نه شاعري چې کومه ده اورو ریکارډ کوو به یې او هغه به تاسو په دې چینل باندې اپلوډ کوو. اوس موږ د اجازه راکوي انشاءالله تاسو سره به حاضر وو په نوې ویډیو کې. د خدای په امان.